بغړ داسې شی دی چې دا په ډزو باندې هم نه مړ کېږي. په دې باندې که 15 ډزې وکړي وایي دا هم نه مړ کېږي. دا وایي ونې پرې روبۍ تړی بیا به نو د خلکو کې نور هم کړی مو زه وهم او بیا هم نه مړ کېږي. خو واقع چې زما به ختموي که نه لېږلی دی ستا سره ډانګی دی ستا سره تبرګی ته به ګزار وکړي هر شي چې کومه دی ته یې وهې نه مړ کېږي په ډزو باندې نه مړ کېږي. دا څه قسم ځناور مړ کېږي نه مړ کېږي په 10 ډز هم نه مړ کېږي په یو ډز باندې هم مړ کېږي په یو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم ستاسو ورور ستاسو کوربه اساساني. ګرانو قدرمنو کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په پاکستان کې بیا په KPK کې یو یره خوره شو ده. په سوشل میډیا باندې تاسو ګورئ چې یو ځناور دی چې د لګړ بګړ په نوم باندې یادېږي او په صوابۍ کې په مردان کې د دې نه علاوه په شیرګړ کې اوس په 13 باندې زمونږ په دیر کې هم خلکو ته دا خبره راورسېده چې لګړ بګړ راغلی دی ماشومان بهر مه پرېږدئ او ډېر زیات نقصان هم خلکو ته ورکړی دی. زمونږ سره چې کم قاري صاحب ناست دی نو د دې قاري صاحب سره یو حادثه راغله ده هغه به تاسو ته د دغې په باره کې پوره تفصیل درکوي چې آیا دا لګړ بګړ دوی په خپلو سترګو لیدلی دی یا نه دی لیدلی. دوی سره چې کم څونه معلومات دي نو هغه به ستاسو سره شیر کوي. زموږ سره اوسئ. قاري صاحب تاسو ته په پروګرام کې هرکلی یم ډېره مننه ستاسو د راتلو. بسم الله الرحمن الرحیم. بس ډېره شکریا اساساني صاحب تاسو موږ له خبرو کولو موقع راکړه او بل کم یاره چې خوره شو ده زموږ خاص کر KPK کې او زموږ دیر ته هم چې کومه دی دا خبره رسېدله ده لګړ بړ په باره کې. نو اصل کې دا دی چې یو خو دا ځناور داسې نه چې کوم دی نه موږ انکار کوو شته بلکل د الله پاک یاره خو دا هغه ځناور دی چې کوم د افریقې په ځنګلو کې دی. لهذا دلته کې دغه یارې خورول چاته تکلیف رسول ځکه الله پاک یعنې په حدیث کې راځي تاسو په ځمکې والا باندې رحم وکئ الله پاک به په تاسو نن د الله پاک یې هغه رحم زموږ نه اوچت دی. څه د وجې نه چې خلک موږ په یاره کې اچولي بیا خاص کر زموږ کم سوشل میډیا والا کسان چې کومه دي داسې په موبایلو باندې خلک دا کم یاري خورئ چېرې لګړ بګړ په پلانیزګي کې ښکاره شو په پلانیزګي کې ښکاره شو. نو یو خو دا دی چې دروغ خورول دي او دا شان په دروغجن باندې سره د الله تعالی لعنت دی ځکه نبی علیه السلام فرمایي الصدق ینجي والکذب یهلک. وایي رښتیا چې کومه دی انسان له نجات ورکوي خلاصۍ ورکوي او دا شانتې دروغجن انسان چې کومه دی د هغه دروغجن څوک و ابلیس و د هغه دروغو په وجه باندې الله پاک هلاک کړو. لهذا یو خو دا خبره ده چې یاره موږ او تاسو نه خورو زموږ ستاسو د وجې نه ماشومانو ته تکلیف دی زنانو ته چې کومه دی موږ او تاسو یره ورسوله دا شانتې بوډاګانو ته هم یره ورسوله هغه ماشومان څوک مدرسو ته نشي لیږلی نور کارونه هغه نشي کولی ټول خلک په یو یره کې پرېوتي دي. نو لهذا انشاءالله مهرباني وکړو زموږ څومره کسان چې به د خپل دغه مشورتیا دپاره دا خبرې کوي او په خلکو کې یره خوري نو لهذا هغوی مهرباني وکړي چې خلکو کې یره نه خوري. ولې نبی علیه صلات وسلام فرمایي تاسو په ځمکه والو باندې رحم وکړئ الله به په تاسو باندې رحم وکړي. نو دلته کې موږ سره چې موږ رحم نه کوو که نه که موږ رحم کولی موږ به ماشومانو ته تکلیف نه ورکړو ځکه د هر ماشوم په زړه کې اوس دا ناست چې لګړ بګړ ناست شته دا شان د زنانو په یاره په زړه کې چې کومه دی دغه یاره راغله د نارینهو په زړه کې یاره راغله د څه د وجې نه هغوی نشي تللی نو هغوی ته بیا یو خو دا خبره ده چې دا لګړ بګړ چې راځي یا یو یره په انسان کې خوري د خپل عمل د وجې نه. اول خو دا دی چې زمونږ څومره مسلمانان دي ورونه دي خویندې دي هغوی په کورونو کې موږ تاسو استغفار چې کومه دی ډېر شروع ځکه کله الله ناراضه شي نو داسې حالات الله پاک راولي لکه کله د زلزلو په شکل کې شي کله د سوکړو په شکل کې شي کله د سیلابونو په شکل کې شي کله پکې الله پاک د دشمن یره چې کومه ده خو اگر دشمن به نه وي خو الله پاک به د هغه په زړه کې دننه هغه یره چې کومه دی هغه به واچي چې یاره دا د یاره ډاکو په ما باندې را روان دی دشمن اگر هغه به در څه د وجې نه خپل عمل د وجې نه اول خو دا دی چې زموږ عمل خراب دی. ډېره زیاته مننه. زمونږ په زړه کې چې دی نو د انسان نه یره پیدا شوې ده د الله نه زمونږ یره نشته دی دغه وجې نه مونږ د لګړ بګړ نه یېرېږو د الله نه یېرېږو. قاري صاحب راغی ما ته دا خبره وکړه چې دلته په دیر کې هم دا خبره خوره شوې ده چې لګړ بګړ راغلی دی خپل ماشومان بهر مه پرېږدئ زنانه مه پرېږدئ خلک مه وځئ. قاري صاحب ما ته وویل چې زمونږ مدرسې شړې شوې د دې افواګانو د لاسه زمونږ جوماتونو ته مشران نه راځي ماشومان نه راځي مونږ تاسو ته دا خبره نه کوو. بلکل تاسو چې کله خپل ماشومان بهر پرېږدئ بلکل احتیاط پکار دی حالات خراب دي قسمه قسم ځناور شته سپي دي ګیدړان دي خو په ریل کې چا دغه لګړ بګړ نه دی لیدلی نو څوک هم چې په سوشل میډیا باندې دغه د دروغو
افواګانې خورئ نو د دغې نه لږ ګوړیز وکئ د دغې په وجه باندې قاري صاحب مونږ ته دا ووایي چې کوم انسان دروغ وایي په هغه باندې الله تعالی لعنتي نو دروغ افواګانې خورول دا خبره نه ده برناقه د چا په ذهن کې د چا په زړونو کې یره خورول دا نه دی کول پکار ځکه چې دې وجې نه زمونږ مدرسې بندې شوې خلک خپل ماشومان مدرسو ته نه پرېږدي خلک جوماتونو ته هم نه ځي سکولونو ته هم نه ځي نو پلیز مهرباني وکړئ دغه افواګانې مه خوروئ که په ریل کې چا دغه ځناور دلی تاسو ته په کمنټ کې ویلی شئ او تر نن تاریخ پورې د دغې ریل ویډیو هم نه ده لیدل لکه بالکل ماشومانو ته نقصان رسېدلی یا زنانو ته نقصان چې کوم رسېدلی دی کیدای شي بل قسم ځناوري خو په ریل کې چا نه دی لیدلی ډېره مننه قاري صاحب چې تاسو راغلی او زموږ سره همدغه خپل نظر شیر کو ستاسو په زړه کې دا وه چې مدرسې هم بندې شوې جوماتونو ته هم څوک نه راځي نو ستاسو یو جهان مننه کو دلته د راتګو نور به څه ویل غواړئ زموږ کتونکو ته بس هم اساس یې مو دا خورول چې کومه دی په دې باندې الله پاک هم ناراضه کېږي هغه شان د الله رسول هم پرې ناراضه کېږي ځکه زموږ شوق هم دی چې موږ د الله بل دغه کم ځناور چې راوتی دی دغه لګړ بګړ یو خدا دی چې که نن سبا ګیدړان چې کومه دی دا هم دغه کېږي لیوني کېږي یا په چا باندې چېرته حمله وکړي یا سپی دی نو لحاظه هم مهرباني موږ د دغه موږ ځکه د خپل بچو موږ خیال وساتو اسکول ته بوزو دغه شان مدرسې ته بوزو یا د کور نه بهر ته هم چېرته ځي د خپل ځان حفاظت وکړه اول خو زه دا یم چې هر سړی خپل ځان حفاظت وکړي د خپل بچي حفاظت وکړي ځکه هېڅ پته نه لګي د دشمن نه حفاظت چې کومه دی او یو انسان خپل حفاظت نشي کولی د خپل ایمان حفاظت نشي کولی نو ورخو دا چې خپل حفاظت وکړو د خپل بچو حفاظت وکړو د دې سره چې کومه دی نو په ځای د یېرې خورولو باندې خلقو ته موږ او تاسو دعوت د دې خبرې ورکړو چېرې موږ او تاسو د الله عبادت وکړو لمونځ وکړو استغفار چې کومه دی زیات زیات وکړو بیا خاص کر لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين د دې چې کومه دی کثرت وکړو په لاره باندې کله ځونو آیت الکرسي چې کومه دی وایي د آیت الکرسي نه بهترین قلا بله نشته د دې علاج نشته یو خدای چې موږ تاسو اعمال لزور کو لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين د دې کثرت او بل دا چې نه دا کم یاره موږ خوره کله دا شان په دې باندې الله نه توبه استغفار وغواړو چېرې موږ کې په وجه باندې په زنانو کې کم یاره خوره شو ده په نارینو کې ماشومانو کې هغه ماشومان غریبانان په کورونو کې دننه ناسې بهر ته نشي راوړي یاره وایي څه دی لګړ بګړ دی نو لحاظه موږ د الله مخلوق ته تکلیف ورسوو که نه بالکل الله نه یاره پکار ده زناور نه یاره نه د زناور نه یاره نه پکار احتیاط پکار دی او بل لازم وي کله چې انسان کې د الله تعالی یره پیدا شي الله به د مخلوق یره د زړه نه وباسي خو چې کله وي انسان د الله یره چې کومه دی د زړه نه وځي د الله تعلق کټ شي نافرمانۍ زیاتې شي او دلته د الله یره ختم شون بیا خامخا د مخلوق یره راځي لہذا موږ تاسو د الله سره خپل تعلق ساتو د الله سره تعلق ساتو نه بیا لګړ بګړ شته نه چې کومه دی ګیدړ شي نه بل شي د هیڅ یره به بیانې قاري صاحب کوم خلکو چې د غیر خور کړله بیا د غیرې د وجې نه خلک خپل ماشومان جوماتونو ته نه رالیږي مدرسو ته نه رالیږي هغه مشران هم د ماسوتنې نه راځي نو هغه خلکو ته څه ویل غواړئ تاسو هغوی ته خو د دا هم چېرې مهرباني وکړئ ځکه ستاسو به وجه نه اصل کې زموږ دپاره خو دا دی چې موږ خلکو له دعوت د جومات کوم خلک چې نه راځي هغوی ته څه ویل غواړئ چې څه شته نشته دی راځئ هغوی ته خو زه دا وایم چې لحاظه دا کم یره چا خوره کله دا خو د خپل ځان سره چې کومه د دښمني د یو کس جومات ته نه راځي که نه مدرسې ته نه راځي نو لحاظه د الله نه یره پکار ده لګړ بګړ نه ته د لګړ بګړ په وجه باندې چې کومه دی جومات پرېږدې مدرسې چې کومه دی پرېږدې اخر د قیامت په ورځ باندې الله له ته څه جواب ورکوې که نه او بل دا کم کسانو چې بیا په دغو کې یره خوره کله نو دوی ته م زه چې ستا د وجې نه کم کس دا مدرسې ته رانغی د هغې ګناه چې کوم د یو خو دې ظلم وکړو په خلکو کې د یاره خوره کړو د الله مخلوق ته دې تکلیف دویم هغه دې د دین نه چې کومه دی منې کو دویم دا دی چې یو کس منزله نه راځي د هغې هغه وبال هم پتا باندې چې کومه دی نو یو خو د خلقو ته هم زه یم چې دا کم کسان په وجه د لګړ بګړ د جومات نه منې شوي دي د مدرسو نه خپل بچي منې کړي نو لحاظه مهرباني وکړئ خپل بچي جومات ته رالېږئ مدرسو ته رالېږئ په خپل هم جومات ته راځئ جوماتونه آباد داسې حالات خو زمونږ په دې وجه باندې راځي چې زمونږ مسجدونه شړ شو او کله موږ الله ته رجوع وکړه هر څه به الله پاک ختم کړي تمام مصیبتونه به الله ختم کړي دغه کسان چې کومه دي نو لحاظه دیو ته هم زه وایم چې تاسو دا یاره ختمه کړئ کومه یاره تاسو په خلکو کې خوره کړله لحاظه مهرباني وکړئ د خلقو نه دا یاره چې کومه دی لرې کړئ هغه ګناهونه هم د خلکو تاسو په خپل اوږو باندې سرې انبار کړي قدرمندو کتونکو د مولانا عزیز الله صاحب قیمتي خبرې تاسو واورېدې کومو خلکو چې په سوشل میډیا باندې دا یاره خوره کړله نو هغو ته هم دا درخواست کوو کوم خلک چې مانځل نه راځي یا جومات ته نه راځي نو په دغه ګناه کې ورسره تاسو مکمل شریک یې پلیز مهرباني وکړئ جوماتونو ته هم ځئ مدرسو ته هم ځئ موږ تاسو ته دا نه وایو تاسو
احتیاط مکوئ. بالکل مختلف قسم زناور شته خو لکه خپل احتیاط کوئ او په خپل ځان باندې احتیاط کوئ، په خپلو ماشومانو باندې خیال ساتئ. یو جهان مننه. قاري صاحب په اخره کې تاسو سره یو میسج درکول غواړي نو بیا به زموږ پروګرام ختمیږي. ها یو خبره دام د اسد صاحب چې اکثر خلک وایي یاره یو پیج ما کوتو په هغه کې دا ورکړل دومره یاره په خلکو کې خوراک الله چېرې دا له ګډبګډ داسې شی دی چې دا په ډزو باندې هم نه مړ کېږي. په دې باندې که 15 ډزې وکړي وایي دا هم نه مړ کېږي. دا وایي ونې پرې روبې تړی بیا به نو د خلکو کې نور هم یې راوړی شي. یاره که دا خو که په ما باندې راغی خو زه به مات کړی یم او زه یې وهم او بیا هم نه مړ کېږي خو واقع چې زما به ختمی که نه. نو لهذا د هر څیز دپاره الله علاج رالیږلی دی. ستا سره ډانګی دی، ستا سره تبرګی ته په ګزارو کې هر شی مړ کېږي. نو دا هم چې چا خوراک الله دا هم دروغ یې ویلي او په دروغجن باندې چې کومه دی مخکې ما ویل چې د الله تعالی لعنت دی. دا څنګه دی چې تا ماته تا مړ کولی شي او ته چې کومه دی ته یې وهې نه مړ کېږي، په ډزو باندې نه مړ کېږي. دا څه قسم ځناور دی؟ نو لهذا دا څومره افواګانې ده، دروغ دي. دا د خلکو چې کومه دی هسې د خپل یو شهرت دپاره دا خبرې خورې کړي. مدرسو ته هم راځي، جومات ته لهذا اول خو شته نه په تا باندې یو څیز راشي ستا هم الله پاک طاقت درکړی، بیا انسان له الله پاک طاقت په تمام مخلوقاتو باندې ورکړي. لهذا علاج یې شته دا نشته چې یاره مړ کېږي نه مړ کېږي، په 10 ډز هم نه مړ کېږي، په یو ډز باندې هم مړ کېږي، په یو ګزار هم مړ کېږي. هم دی چې هر سال لرونکی نه دی هغه به د مرګ ذایقه چې ده نو هغه سکي. نو بالکل له ګډبګډ هم مړ کېږي او په چا کې چې دغه یاره خوره شوې ده پلیز مهرباني وکړئ خپل ماشومان خپل مشران جوماتونو ته لېږئ او خپل احتیاط ضرور کوئ. د بل پروګرام پورې ما الله کې اجازت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.